बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। زه شیف دلدار تاسو ګورئ ډي آر کې فوډ چینل. نن زمونږ ریسیپي ده آلو چکن. د آلو چکن د جوړولو ډیر اسانه طریقه ویډیو تر اخره وګورئ. زمونږ د یوټیوب چینل ډي آر کې فوډ هم ځان سره سبسکرایب کړئ چې تر څو نورې نوې ویډیوګانې تاسو ته هم په وخت ورسیږي. ځئ چې زه په طرف د جوړولو بسم الله الرحمن الرحیم. غوړي نیمه پیاله، هوږ او ادرک پیسټ 2 قاشقې د تریزا، پیاز 3 عدده متوسط، دارچین 1 عدد، تور مرچ 15، لونګ 2، شین لاچي 3، تیزپت 1. دا به ټول سره مکس کړئ او 2 کیلو د چرګ غوښه به پکې هم اضافه کړئ. دا به د 10 دقیقو لپاره ښه سره کړئ. ورکمن، سره مرچ، زیره، مدراس پوډر، دا ټول به یو قاشقه د چای مکس کړئ او 3 قاشقې د چای به مالګه مکس کړئ. دا به دونه سره کړئ چې تر څو رنګ یې بدل شي او 10 دقیقو لپاره به سور کړئ. بیا به کچالو پکې 1/2 کیلو کچالو، نیم کیلو رومیان د ده سره به بند کړئ 15 دقیقو لپاره. د رومي روب نیمه پیاله، دا به ښه مکس کړئ، سر به بند کړئ 15 دقیقو لپاره. 15 دقیقې بعد به بیا مکس کړئ. بیا به اوبه پکې 2 پیالې اوبه به پکې اضافه کړئ. بیا به اوبه نه بعد 15 دقیقو لپاره سر بند کړئ. بیا به یې ښه مکس کړئ. چک به کړئ چې کچالو نرم شوي که نه. د میتي پاڼې 1 قاشقه د غذا او شنه مرچ 3-4 عدده. د 15 دقیقو لپاره یې سر بندوو او په کم اور باندې پرېږدو. نو وګورو زموږ کچالو اوس نرم شو. دڼیا هم پرې واچولو آخر کې. اوس به ډش آوټ کړو او همده سره زموږ نننۍ ریسیپي پای ته ورسېدله، تیاره شوه او بیا به ګورو انشاءالله د یو نوې ریسیپي سره. ښه وخت ولرئ. مننه ستاسو د لیدو نه. د الله په امان.